السلام علیکم. زه یم شهزاد خان. نن چې د یوټیوب زما کوم ټاپک دی هغه دی دا ډېر ملګري دا کوېسچن کوي چې مونږ ته به ټایټل له کوم ځای نه میلاویږي، مونږ به د خپل ویډیو ټایټل څنګه لګو. نو تاسو ته ښه اسانه او ښه ایزي طریقه ښیم چې تاسو خپل ویډیو ټایټل څنګه لګوئ. ښه په اسانه طریقه به زه تاسو پوهوم. صحیح ده. لیټ سپوز زه یو ویډیو اپلوډ کوم، دا ویډیو دا ټاپک ته یعنی یوټیوب ویډیو به زه څنګه اپلوډ کړم. نو زه به یوټیوب اوپن کړم، دلته به زه ولیکم how to create YouTube. ګوره تاسو کتلی شئ که نه how to create YouTube channel. تاسو دا کتلی شئ دا څونه ټایټل ماته رالو. how to create YouTube channel, how to create YouTube channel and money, how to create in mobile YouTube channel. پوه شو تاسو دا مختلف ټایټل ماته رالو. دا ټایټل چې کوم دی تاسو دا ټیکس کې هم دا ورکولی شئ، دا تاسو په ټایټل کې هم ورکولی شئ. دا ښه اسانه دی چې تاسو دا کاپي اخیستی شئ ښه په اسانه باندې. نو دا هم شو ټایټل. دویمه خبره دا ده چې کوم ټاپک سرچ وي هغه ټاپک سرچ کوئ. ټیک ته ضروري نه لکه ما دا سرچ کو، دا ګور تاسو گیمینګ سرچ کولی شئ که نه، خپل ویلوګ هم سرچ کولی شئ. اسلامي کسان چې کوم دي که نه تاسو زه شو کوم ورګه اسلامي ویډیو دا تاسو کتلی شئ دا هغه اسلامي ویډیو دی. دا اوس دې مکمل هغه ټایټل څنګه ورکړي تاسو کتلی شئ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. تاسو دا کتلی شئ کومې طریقې سره دې ټایټل ورکړی. نو دې طریقې سره تاسو هم ورکولی شئ. ښه د لیکلي د هر قسم بیمارۍ او ختمېدو مجربه وظیفه د خپل ټایټل دلته ورکړی. ټیک ده. نو تاسو داسې قسم داسې ټاپک باندې ټایټل ورکولی شئ. نو دا ښه اسان دی، هېڅ مشکل پکې نشته. بله خبره دا ده چې یو به ټایټل ورکوئ، یو به ډسکرپشن ورکوئ. ډسکرپشن کې هم مطلب تاسو دا ورکولی شئ، پای کې تاسو دا لیکي چې دا ویډیو څه دپاره ده او مطلب دا به زه دې ویډیو کې ما دا ویلي. بل خبره ده چې تاسو د ویډیو ټایم خوښ کړئ، په هغه ټایم باندې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ، نو ستاسو چینل به خامخا رینکینګ کوي. صحیح ده. ښه زه اوس دلته دا یو ویډیو دا ګوره په 2 کالو کې څونه کسانو کتلی. دا ویډیو زه اوپن کوم دلته اگر تاسو ته یې ښیم. صحیح ده چې دا څونه کسانو کتلی ده. دا تاسو کتلی شئ چې 218 کمنټس پرې راغلي، 200 کسانو کتلی ده، تاسو کتلی شئ. ټیک ده. او په مطلب دې باندې څونه ویورز راغلي، څونه سبسکرایبر پرې ورته میلاو شوي دي. نو دا ټول دا اوس په دې کې ډیټیل ښیي. دا اوس ګوره تمنیل د ده ښی دی او اینډ سکرین یې ښی دی، کمنټس یې کم دی دا کمزوری دی، او دا نور لږ تاسو ټول ډیټیل ورکړي که نه. ښه دا دغه ټیکس لګولي. ټیک ته تاسو کتلی شئ دا هغه اسلامي ویډیو کې ټیکس دی. نو په دې به هم پوهیم چې دا ټیکس به تاسو څنګه مطلب داسې قسم ویډیو نه وباسئ. لیټ سپوز دا اسلامي ویډیو ده، داسې زما یو ورور لګي داسې یو ویډیو جوړوي، نو هغه به مطلب دې سره چې سیم وي. په دې شیر باندې به کلیک کړي، دې ځای نه به کاپي واخلي. چې کله دې ځای نه کاپي واخیستو دلته به راشي دې پلس نشان باندې. دا په موبایل کې هم کېږي. صحیح ده. یوازې ضروري نه تاسو په لیپټاپ پی سي کې کوئ. دلته به سرچ کړئ ریفټ ټیکس. ریفټ ټیکس دا ریپټ ټیکس سرچ کې د لومبۍ کوم آپشن دی په دا به تاسو سره شي. دلته به تاسو په دې باندې کلیک کړئ. ښه دلته چې کوم ټایټل ما هلته کاپي کړی به دلته زه پیسټ کړم. صحیح ده. دا تاسو کتلی شئ د دې ما ته ټول هغه چې کوم دی هغه اسلامي هغه هر څه ما دلته راوړل. نو د دې ځای نه زه دا ټیکس دې ځای نه کاپي اخیستی شم ښه په اسانه باندې. نو مطلب مې دا دی چې هېڅ هم پکې مشکل نشته، ښه اسان دي. د دې نه زه ټول په یو ځای کاپي اخیستی شم. دا دی. صحیح ده. همدغه طریقې ده. ښه بیا چې کوم دی تاسو په تمنیل باندې ډېر زیات توجه ورکوئ. صحیح ده. ستاسو تمنیل چې کله کلیر نو تاسو ویډیو به خامخا مخکې ځي او به رینکینګ کې روان وي. خو چې کله ستاسو تمنیل ټیکي. ټیک ده. تمنیل باندې زیاتره فوکس ساتئ. دا اوس دې لږ ویډیو اپلوډ کړی ده یو ورځ مخکې، څنګه تمنیل یې ولې جوړ کړی ده او د ویورز ته یې وګوره. نو ستاسو ویورز ځکه نه راځي چې ستاسو تمنیل صحیح نه وي، په هغې ته څوک د ورتلو کوشش نه کوي. زه اوس خپله زما زړه غواړي دې باندې زه کلیک کړم دا ویډیو زه واچ کړم چې دې کې څه ورکړي دي. ټیک ده که نه. نو داسې قسم
تمنیل جوړوي هیڅ ډېره زیاته خواري کوي کوشش کوئ چې ډیلی تمنیل کې تاسو چینج راولئ صحیح ده نو دې سره به ستاسو ویډیو مخکې رینګ کوي مخکې به پروموټ کېږي ښه په اسانه باندې بس کوشش او محنت غواړي دا تاسو کم تمنیل چې ګورئ دا مخکې روان دی ښه دا تاسو په دې باندې پوه شوي چې زموږ ټایټل څنګه لګو بله خبره دا ده دا دې زه همداسې کاپي کړم که نه بېګا هم ماته یو ملګري خبره وکړه ټرانسلیټ په دې هم دې کې پویم دا دلته ما اوس کاپي واخیسته دا زه دلته پیسټ کوم صحیح ده پیسټ مې کوم او دا زه اردو ته کنورټ کوم اسلامي ویډیو زه دلته کتلی شئ تاسو دلته راتلی شم دا زه پښتو ته کنورټ کوم پښتو تاسو دا کتلی شئ اسلامي ویډیوګانې دلته نه پلی کولی هم شم او بله خبره دغه ځای نه کاپي خو هم اخیستی شم صحیح ده ښه په اسانه باندې دې ځای نه نو دا ښه په اسانه باندې کېږي عمده طریقې ده داسې قسم ویډیو کتلو ته پر زما چینل لایک سبسکرایب کړئ والسلام